هماغه خبره ده هیڅ د جیل ته تک باندې نه خو زمونږ په خبرو کښې څه بدلون راغلی دی ځکه هم چې رښتیا رښتیا وي همدا کمیاشت اول وي هماغه رښتیا وي هم کمیاشت پس وي هماغه رښتیا وي ځکه ټول عمر جیل وخورم هم رښتیا رښتیا دي ځکه ټول عمر بهر هم رښتیا رښتیا دي دا د رښتیا نه یېرېدلي خلکو ته صرف دا پیغام دی چې د پښتونخوا خاورې سوچه زامن په تکلیفونو په جیلونو او په نورې داسې ستونزو چې ته یې ورته جوړې کړې په هغې باندې دوی د خپل حق او د خپل حق غوښتنو نه پر شا کېدلی نه شي د دغې نتایج او د دغې تاریخ تیر هم پروت دی آینده هم دا تاریخ بدلېدلی نه شي نو په دې خاوره باندې د امن دپاره او د ترهاګرۍ مخالفت او د ترهاګرۍ ښکاره او د ترهاګرۍ پټ چې څومره هم مددګار خلک دی دغه مونږ ټول په ښکاره کړی دی همداسې په ښکاره به د دوی پر مخالف سمت کښې زمونږ کمپین روان وي ولسونه به خلک به په دې پوهول وي چې د دغو خلکو ملګرتیا چې په کومو خوا کښې هم کې دا په اصل کې د یو جنګ ملګرتیا ده مونږ د دېږي جنګ نه د خلکو ملګرتیا لرې کړې هم ده لرې کوی هم پی ټی ایم دا وکړل چې هغه ځوانان د فاټه چې هغه به خلکو کله به چا به ځینې داعش جوړول چا به ځینې څه جوړول چا به ځینې جاسوس جوړول چا به طالب نن پی ټی ایم ځان ته ټول راټول کړي دي څوک ځینې هیڅ نشي جوړولی نن دوی د خپلې خاورې دپاره ولاړ دي نو دا به مونږ به زمونږ تحریک به په دغې شان جاري وي او که څه هم مخته راځي او که کوم قسم ستونزې راځي زمونږ موقف د رښتیا موقف دی که دوی راته خوږې خبرې کړي ما ته په پنډې پنډې پیسې او بنګلې او بل شی ونیسي یا ما ته جیل ونیسي په دواړو حالاتو کښې به زه د حق سره ولاړ وم د دغو شیونو سره به نه زه نه زما ملګري درې شي زندان ژوند په حواله ووایه دا څنګه وو کله چې ما په فاټا کې دننه ژوند تیر کړی دی فاټا کې چې د ریاستي ادارو لخوا زما کور زما وطن څومره ړنګ شوی دی زندان په هغه نه شایسته پاتې وو د زندان دیوالونه پاخه د زندان روف میټیریل ګاډر ټیرن چا نه و پټ کړي د زندان دننه سامان چا نه شو غلا کولی زما وطن او زما خاوره په زندان نه هم بدتره شوې وه هر شی ورک شوي وو هر شی پټ کړي وو په زندان کې دننه لینډ ماینز نه وو زه په خپله خاوره به چې تلم د لینډ ماینز خاطره به وه په زندان کې د چا یعنې څوک بې ځای تا ته نه شول در وغوښتی دروازه به په هغه بدتله خو په کورونو کې مونږ ته داسې راوړي